سر پتاس خاموش کی سمر شور کبھی بسرے پتاس خاموش کی سمر شور کبھی بسرے سمر شور کبھی بسرے سمال خانه خلال که هر سوک سازش کردش که دا سر ولا سر ولا حرام لکور کبھی بسرے دشمن فلن په خبر کې خبرې چې نه ویچي چرته باران ته باران پټي دا څه خبرې چې دا بس بیا ته بیا ته کلا کلا او کوم ځای کوم ځای پتا سه خاموش سمره شور کوي بسر سمره شور کوي بسر حبیب الله خان لکه گزارا کا دا خلق وسل زیاد فریادونه کوي فریاد بیا کوي یا نه خدا ټول پټه وته استاد وی انور خان زه خبرم ته خو هر خبره کې انور خان غریب ګوننګره لکه دا مشر دی زوی او دا کشر دی نوی دا مشر او دا کشر خبره نه ده دا پوه او دا نظر خبره ده مشر او خیال او پوه بنه ادم دی او کشر نه پوه نه دانا لازګارې نه وی بی مشر وسام سړی دی او کشر سوزګار دی خوش او بی ځای لګیا دی سی خامخه به وخت او به موکي خبر کوي کنه دادا کما کړ ته بل به وخت او به موکي نه کجور شي اسی لګیا زه خواره ته خو اسی هر وخت د مرشک کو پسټه ناشته او زمان او سیتا سوې نه وی بی خپا کې ما ما ته سنې شي ویلې هغه په ما ډیر خوږي ما ته پته ده بچه تا تا سو کم سنشی ویلی که چادر تا سووی کنا نو زبا ورسرا او گورم داجی سلام علیکم و علیکم سلام بچولن دی ناوخت نکم او دا انوستی خیلو رزش پیدی ناقا مرگرو میسه دا پاٹے ماٹے پروگرام کرد بیا خو به موړی ها او موړ خو یم خو مای دا جلو مې رټ ته لاړ شم شملې وسروس کوم کوراله پری خیلا او پرتی وستا بته ته دې شی وی کم زه دی دغه نل کې سر یخ سور ته می خیری چرتا ته پروگرام جوړه چرتا منظم کاکا جی خو یو خبره ته سوچ کوم درون خان اکه ما داسې خبره چې ته بدون را سوچ کې از ما ویل چې موږ خانان یو موږ کرا دا جګړه ولې کې او سما راستو بچي خو ډیر خیال دی تو وایا کار سو ولې کې زه خو ویما چې ما مور خپل باڼ کې ورانه Hmm.
جامع ما می پاکی کی منګه سوچ ڈاکٹر دل راو دې ها خدای سره ښه شرمې سرکا ما فری دې نو ما را وځي ته مو کې دا څه ولې زې نه فشا زې ته مو وځي ما خدای دا چا دا ما نو ول ما دې مند نه شي خدای شور کبھی بسر خان بہادر صاحب دادا چین والی پری خودی بس اسے زردہ میں نکی والی دیکھی بعد چا چه څنګه تیری شي نو زه څو کوم نه په ځوی زما وس رسی او نه پاین ګور په څو څو کړه ته مې ارته ویډیو چې دا جنې د دې لکه خو نه ده م کو والله خو تا خپل زړه راغستې ونو چې زه ورله خامخا خپل اورې کوم نو زه خو دې رزینه نو ما خبر کنه پتا سترګې پټې وینو بدې ورځې په مخه کړې وې د چا خبره دې نه منله نو اوس کې دې شي د انور پلار خو زه بسو شي په بده ورخه لز دولس کاله مخکې اوریدلې دي دې دواړه پویولو پویولو باندې خو زما زارش نشوه اوس مې په دې وسه کار نشته خدای نو سمې چې هر سهار به ناشته او به چې وزینو په دې مې زړه چوي زتی بے پروایم زما زړه نه چوي چې هغه ماشوم نهر نهر سار د کور نوزی یو خدای پاک دومره خیر نه سره کړی دی چې لستو کالو په عمر کې او پوخ بابا دی پټه پټه خبره زړه ته چي او په زړه زړه خبره باندې رسی زه خو ته ډیر زاري منت کوم چې سکول ته زین ځان سره لګ ډیر پیسې وړه خو هغه راته الټاو خاندي او وای بابا جی دا دې ځان سره سنبال کې دا ته په پیسو ډیر مینه چا ته خزانه کې دې کمی نشي اسې خو زه ولا ډیر سکم خو د زړه مرزي دا چې سې زړه اوختل نو هغه و کی د مور پلار د لاس خو بي خس نه اخلي البته ستا په لاس هغه سره خوراک سکا کوم کی او پیسې مې وسی نن خو بي خي نهار نهور او تش لاس د کور وته بس تمره راته ویل چنیا ڈرائیور تو وای چې ما ورسی اب د چټې په وخت ما د سکول نه واپس راولی ټیک دا بیا ڈرائیور له صبر کنو کله د لاسه یې سخار کې وخړل هم دغه څه به وکم نو خود دې زوی او د انګور علاج باندې نه پویګم چې څه چلو کم زبسو هم خزه بس دا ټول ستا کارونه دي